السلام علیکم گران دوستان، امید کرم ټول روغ جوړ. ګران دوستانو، یو څه ضروري معلومات تاسو سره شریک کوم. نو دا ویډیو تر اخره وګورئ. چا چا ڈی وی لاٹری اچولی هم دا ویډیو دغه لپاره ډیره ضروري ده، او چا چا نوی اچولی هغه لپاره هم ډیره ضروري ده. نو دا ویډیو تر اخره وګورئ، تاسو ته مکمل معلومات وشي. تاسو نه ڈی وی لاٹری په ټایم کې تاسو نه څه غلطیان شوي وي، یا په آینده کې تاسو ڈی وی لاٹری اچوئ، تاسو په کومو کومو شیانو ته خیال کوئ. نو دا ویډیو تاسو سره شیر کوم، دا څه یو ضروري معلومات ہے. نو دا ویډیو تر اخره وګورئ. پلیز مهرباني وکړئ، چا چینل نه سبسکرائب کړی، چینل سبسکرائب کړئ او بیل آئیکن آن کړئ، چې زما ویډیو ټول نه مخکې تاسو ته رسیږي. نو ګران دوستانو، ټول نه اوله خبره دغه ده چې ځینې یو څو خلک ما نه بار بار د پوښتنه کوي، ما نه کمنټ سي یا په انسټاګرام کې ما ته میسجونه کوي چې ما هو ڈی وی لاٹری اچولی، مونږ نه د نام مسټیک شوی دی، یا د فادر نیم یا خپل نام یا په ډیټ آف برتھ کې داسې مسټیکونه دوی نه کیږي. نو دې دپاره تشویش خبره نه ده. نو خلک وایي چې مونږ دوباره دوباره ټرائی وکړو، چې دوباره یې واچوو. نو تاسو بار بار ما اچوئ لاٹری، یو وار تاسو چې ڈی وی لاٹری انټری وکړه بس هغه تاسو پرېږدئ. که چا نه څه مسټیک شوی، د سپیلنګ مسټیک یا د فادر نیم یا ډیټ آف برتھ، نو که څه قسم غلطي هم تاسو نه شوی، یا فادر نیم یا خپل نام تاسو نه سپیلنګ کې مسټیک شوی، یا ډیټ آف برتھ کې، یا داسې څه نور مسټیک شوی تاسو نه، نو تاسو بیا څه کوئ چې کله ریزلټ راغلو تاسو ته ڈی وی لاٹری ووته، یا نه بعد به بیا ڈی ایس 260 فارم ډکوئ. هغه فارم ډیر ضروري ده. په هغه فارم کې به تاسو مکمل معلومات دوباره ایډ کوئ، خپل نام به هلته په تسلۍ سره لیکئ، نو هلته به ډیټ آف برتھ لیکئ، نه هلته به د فادر نام ټول هسټري مو چې دا ټول تاسو پرسنل کوم انفارمیشن دی، نمونه دی، هر څه به هلته په صحیح دقیق سره لیکئ. نو اوس خو که تاسو انټری چې تاسو کړی ده، تاسو نه څه مسټیک شوی وي، یا د فادر نیم یا خپل نام یا ډیټ آف برتھ، نو هیڅ خبره نشته. تاسو بیا یو ورځ تار چې کله ڈی ایس 260 فارم ډکوئ، نو په هغه کې بیا ټول صحیح کولای شي. او یو څه ضروري معلومات نور به سره شریک کوم چې تاسو کم داسې مسټیک دی چې تاسو نه دلته وشي، هلته بیا تاسو نشئ صحیح کولای. ګوره، یو خو د واده مسټیک هغه دی، تاسو هلته مجرد وایي، په هغه کې ڈی وی لاٹری مو ډکوله مجرد وایي. نو دغه نه بعد شپږ میاشتې ټایم په دې کې، شپږ میاشتو نه بعد تک تاسو په دمانځ کې چېرته واده وکړو، تاسو سره نکاحنامه وه، نو دا د منلو وړ دی. هلته بیا ڈی ایس 260 فارم چې ډکوه، هلته تاسو بیا میرډ لیکلی شئ. که تاسو دلته میرډ لیکلی وو په انټری ټایم کې، او تاسو ڈی ایس 260 فارم ډکوئ، هلته ان میرډ کوئ، نو کچیرې کې ډیورس سیستم کېدلی شي، نو داسې څه تاسو ورکولی شئ. هلته ډیورس کې سرټیفیکیټ تاسو سره پروت وي، نو هغه تاسو که تاسو سره وو، نو تاسو کولی شئ. نو تاسو که داسې غواړئ چې هلته ما واده کړی، نو دلته زه نه غواړم چې زه خپل فیملی ځان سره بوزم، نو داسې بیا نشي کېدی. او تاسو بل یو څه بل معلومات دي چې بچیانو په ټایم کې، مطلب هلته ستاسو دوه بچیان انټری په ټایم کې، دوه بچیان لیکلي دي ځان پسې، نو تاسو هلته چې ڈی ایس 160 فارم ډکوئ، هلته په ځان پسې درې بچیان لیکئ یا څلور لیکئ. ہاں، یو خبره دا ده چې کچیرې کې د شپږ میاشتې کې تاسو بچی پیدا شو، نو هغه تاسو ایډ کولی شئ، ځکه تاسو سره به یو ډیټ آف برتھ وي، تاسو پروف تاسو ځان سره لرئ چې دا د انټری ټایم نه د ریزلټ ټایم په دمنځ کې پیدا شوی دی، نو هغه تاسو کولی شئ تاسو ځان سره ایډ کړئ. نو تاسو یو غنه بعد چې هلته مو څومره ایډ کړي وي، یو غنه بعد به تاسو نشئ کولی چې تاسو سره نوی نفر ایډ کړئ، نو دا بیا ټول فیک خارجي دی. تا نو اکثره ملګري یو بله غلطي کوي چې د تیر کال کم عکس چې دوی سره پروت و د ڈی وی لاٹری دپاره، آ په سږ کال ڈی وی لاٹری انټری کې دوی هلته ایډ کوي، نو تاسو داسې مه کوئ، ځکه چې سږ کال دپاره چې تاسو ڈی وی لاٹری اچوئ، د دې دپاره به یو ځان ته نوی تصویر وباسئ، هغه کې به چې کوم شپږ سوه په شپږ سوه کې کټ کوئ، کرپټ کوئ، بیا هغه به تاسو هلته ایډ کوئ. نو یو په باره کې ما تاسو ته ویډیو هم جوړه کړې ده، تاسو کتلی شئ زما ویډیو چې څرنګه تصویر جوړیږي، څرنګه په کم سایز کې وی جوړا، کم سایز کې کټ کیږي، په سره کې بیک گراوند څنګه سپین کلر کې راوړل، دا ټول معلومات تاسو سره ما شیر کړی. هغه ویډیو هم تاسو ته کتلی شئ، دغه ویډیو په اینڈ سکرین کې به تاسو ته واچوم، نو هغه ویډیو مو وګورئ. نو دا یو څه معلومات تاسو سره مې شیر کړه، ځکه چې ما نه بار بار دا پوښتنه کې دی، ما چلو تاسو ته یو ویډیو جوړه کړم دې برا.
نو امید کوم چې ویډیو مخه غشه پلیز میرا بنې کو ویډیو لایک او دوستانو سره شیئر کړئ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن آن کړئ چې ټول نو مخکې زما ویډیو تاسو ته رسیږي مننه